रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। उम्मीद कम जुटो बरो जोड़ी टिक टॉक पे नए वीडियोस में हादसे मुताबिक था और ना हादसा तेरा शेव हम दाता सब हम पते जहाँ हादसा ना आता चमक ते सदाई से बचे शेष शेव दे गाड़ी से डांट की नो अल्लाह ताला दिन आज दिन हिस्सा की द बहाने शो और अल्लाह ताला दी द कोर वाले जरा सबर वर की मन सफा के अमल वाले आर दे अमान अल्लाह की ज्ञानी दहाना बता पूछने को हिस्सा दल से इजहार दे और सब अवेल वाड़ी अमान सब अवेल वाड़ी मैं करूँगा। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। वाकई चे द मुफ्ती साहब का मुकाम दे नोहा डेर जवर गम दे जड़े की कंधे उपड़े जड़े की जखून पैदा कर او یو دا سخی روا یو دا سخی متکانه چې موږ نه ډیر زر لاړه ډیر زر ته مخرومه شو او زما چې کوم دی دی ټول راتلونکي نسل ته زما دا پیغام دی چې دا الله د رضا لپاره د الله د ویریږي د داسې خلکو قدر او عزت وکړي په ژوندونو باندې دا نه چې په مړو باندې منم د ټولو ډیر مننه چې ټول ورسره ډېر اړنه خفګان وکړو مینې ورسره وکړه خو داسې مینه په ژوندونو هغله پکار موږ ته به موږ لیدلیم دي دا سوم کتري بس سوشل میډیا باندې چې د هغه په ویډیوګانو به خلکه ټوخې مسغرې کولې او اوس د هغه په ویډیوګانو خلکه جاړي نو دا په هغه په ژوندونو باندې د علماو قدر وکړي د علماو عزت وکړي علماو له مینه ورکړي دا به موږ ته هلته پته لګي چې دا څنګه خلکه دي څنګه نه دي دا را چې کوم دی علما د خپلې مطابق علما نه مونږ اورېدلې دي مونږ جټ جاخله خلک د اسلام په مطابق چې دا د انبیاء وارثه د انبیاء وارثه چې کوم دی ته بي عزتي کې تیس پکې ته کنزل ورته کې نو ستاسو په صحه شری سوي دومره سوچ ځان سره وکې والسلام.